دغه ظلم په نتیجه کې نبی پاک صلی الله علیه وسلم وفرمایل لاړ شئ د حبشې ځمکې ته، هلته یو عادل پادشاه دی، هغه ځای به الله تاسو ته رحمت وګرځوي. مؤمنان حبشې ته لاړل. د مکې مشرکانو د عمرو بن العاص په قیادت کې یو وفد جوړ کړ، ډېر هدایا او تحفې واغستې. حبشي بادشاه ته نجاشي ته لاړل چې دا تحفې او هدایا ورته ورکړل چې دا صحابه موږ ته لاس کې راکړه چې بیا مکې مکرمې ته راولي یا همالته مړه کړي یا بندیان کړي. بادشاه ته یې ویلې چې دا یو داسې سړي سره ملګري دي چې هغه په کورونو کې اختلاف پیدا کړی، د پلار او نیکه دین ته بد وایي، د بوتانو مذمت او تقبیح کوي. زوی د پلار سره دښمن کړی، پلار د زوی سره، ځکه زوی به مسلمان شو، پلار به کافر و، نو دښمني ونه به شوه. لور د مور سره، مور د زوی سره، تر تربورو منځ کې جګړه پیدا کړې، او دا مفسدین خلک دي، دا لاس کې راکړه. هغه ویل زه داسې حکمونه نه کوم چې ته ماته شکایت وکړې او زه یې لاس کې درکم. صحیح شو ته زما دوست یې، خو د دوستۍ دا معنا نه ده چې زه عدل ونه کوم. خپلو خلکو ته یې ویلې چې دا خلک دلته راغلي، تاسو دا ما ته راولئ چې دا څنګه خلک دي. صحابه یې راوغوښتل، صحابه جمع شو. جعفر طیار رضی الله تعالی عنه هغه خپل ویاند او متکلم او ترجمان مقرر کړ چې تاسو به خبره کوئ. ډېر ښایسته ځوان باروبه باهیبته سړی و، او بل د نبي پاک صلی الله علیه وسلم د کور سړی و، تر زوی و. راغلل چې راغلل، بادشاه سره د مشرکینو وفد ناست دی، او بادشاه ته هم خلک په سلامي و په سجده پراته دي. چې دروازې ته ننوځي څه آواز کوي، دې ته ایمان وایي. چاپلوسي او تملق نه کوي چې د دربار په دروازه کې ننوځي، بادشاه نه اجازت څنګه غواړي؟ بادشاه نه داسې اجازه نه غواړي چې صاحب موږ راشو که رانه شو، نه، دروازه کې آواز کوي استأذن علیک جند الله. بعضې روایاتو کې راغلي استأذن علیک حزب الله، د الله فوز، د الله لښکر اجازه غواړي. اجازه شته. باچا ورپېده، وی ویل تاسو دې سړي ته ووایي چې دا اجازه ته بیا وغواړه. ورته یې ویلې پولیسو چې باچا سلامت وایي چې ته دا اجازه بیا وغواړه. ونه ویرېده، وی ویل استأذن علیک جند الله، استأذن علیک حزب الله، د الله اردو، د الله فوز اجازه غواړي. اجازه شته. بادشاه ورپېده، وی راځئ. مشرکینو ته یې وویل شکایت وکړئ. مشرکینو شکایت وکړ، او شکایت سره سمدستي خپل پړي راویستل چې د صحابو په غاړو کې واچوي، ویې تړي. جعفر طیار رضی الله تعالی عنه ویلې مهلا یا ملک، صبر شه بادشاه، زمونږ خبره هم ټوله واوره. وی وای. جعفر طیار رضی الله تعالی عنه ورته کاف ها یا عین صاد تلاوت کړه، سوره مریم. ځکه هغوی دا شکایت کړی و چې دی د عیسی علیه السلام باره کې وایي چې دی نه خدای دی او نه د خدای زوی دی. ورته ویلي چې عیسی علیه السلام څه شی دی، د هغې وضاحت یې ورته قرآن شکل کې پیش کړ. او بل ورته ویلی بادشاه چې دی وایي دی سړي جګړه او جنګ پیدا کړی، خبره خو د سره واوره. موږ داسې قوم وایي بادشاه چې د اوړو نه به په خپل لاس باندې بوت جوړه او د خټو نه او د تیږو نه بیا هم د هغې عبادت کو. صلې رحمي په موږ کې نه وه، قبایلي جنګونو یو بل به م وجل، په لاره باندې به روانو، په روانه به م متیازې کولې، کمیس پرتوک به م نه اغوسته، بربند به ګرځېدو، بیت الله شریف نه بربند طواف کو، او هیڅ خیر او فضیلت او نیکی په موږ کې پاتې شوې نه وه. الله زموږ د قوم نه یو سړی راوچت کړ، یأمرنا بالصلاة والعفاف والصدق. هغه موږ ته وایي مونځ وکئ، رښتیا ووایئ، پاک دامني اختیار کوي، پاکي او پاک دامني اختیار کوي، غلا مه کوئ،
ډاکه مه کوئ، یو بل مه وژنئ، او یوازې د الله عبادت وکړئ. د خټو بوتان جوړوئ د هغې عبادت مه کوئ. د تیږو د لرګیو نه چې بوتان جوړوئ د هغې عبادت مه کوئ. نو هغه موږ ومنه، په هغه باندې مو ایمان راوړ. مشرکینو زر ویلې چې صاحب د عیسی ته خدای نه وایي، د خدای زوی هم نه وایي، او ستا د عقیدې نه دی خلاف دي. بادشاه ورته ویلې چې دوی کومه عقیده پیش کړه، د ځمکې نه یو خس راوچت که بادشاه وایي عیسی د دې نه دا خس هم زیات نه دی. جعفر ورته ویلې چې عیسی عبدالله و رسوله، د الله بنده دی، د الله رسول دی، او الله پاکې بیبي مریم ته بې د میړه نه ورکړی. پاکې مریم ته الله د میړه نه بغیر ورکړی. مشرکینو ته تحفې تحایف واپس کړل، ځئ. صحابو ته یې ویلې اوسېږئ. اول اثر چې باچا باندې شوی و د همدې وجه نه شوی و چې هغه ورته ویلې استأذن علیک جند الله. دا ټوله قصه مې همدې دپاره وکړه. تاسو د الله لښکر یې، د الله فوز یې، د الله جماعت یې، د الله ډله یې په دې ځمکه باندې. تاسو الله دې دپاره پیدا کړي چې د الله دین به اوچتوئ، دنیا ته به خیر رسوئ او دنیا ته به فایده رسوئ، انسانیت ته به فایده رسوئ. تاسو غوندې یو بامقصده قوم چې یو مقصد دپاره الله پیدا کړی، او الله تاسو په خپل فوز کې مقرر کړي. ستاسو وظیفه الله په خپل فوز کې مقرره کړې ده. تاسو پر ډېر لوی اعزاز دی. دلته چې یو جنرال راځي، دلته چې یو ډګروال راځي، بیا چې دله یو لوی وطن ډګروال او جنرالي، د امریکایي، د شوروي، د جرمني او د فرانسي، څومره فخر کوي چې دا پلانی جنرال دی. کوي که نه کوي؟ دا د پلانی مملکت په فوز کې د دومره معاش او تنخواه ده. تاسو ټول د الله په فوز کې، الله تاسو خپل فوزیان مقرر کړي. تاسو که چې څوک الله طرف ته د دعوت کار او د دین کار او د الله په لار کې د جهاد کار ډېر کوي، همغه د الله د فوز جنرال دی. ستاسو معاش هم الله مقرر کړی، ستاسو رزق ذمہ دار الله دی، او الله به د دې په بدل کې جنت درکوي. نو تاسو به لغو او بیهوده کار نه کوئ، تاسو لوی خلک، لویه درجه هم د الله فوز کې. لغوه کار به نه کوئ، بیهوده کار به نه کوئ. لغوه کارونه او بیهوده کارونه چې نه د دنیا څه فایدې او نه د آخرت څه فایدې، چټي وخت پې باندې عبث تېرېږي او بې فایدې تېرېږي. یو عالم نه چا پوښتنه وکړه چې صاحب د ډوډۍ خوړلو معمول دې څه دی؟ وی ویلې ما چې حساب وکړو چې ډوډۍ پخوم او بیا تودوم او بیا بازار نه ډوډۍ راوړم او بیا څه شی پخوم او بیا خورم، دونه وخت پې لګېږي چې زه په 2000 کرته سبحان الله ویلی شم. نو د هغې نه پس مې ډوډۍ پرېښوده. نو وی کیسه؟ وی بس ستان مې اغوستي، مخې ته مې ایښي، کتاب ګورم، مطالعه کوم او ستان خورم، نه یې تودوم، نور پسې بازار ته راورځم، او نه چې دی دسترخوان ورته بیل غوړوم او نه ورته لاسونه پرېمتل پکار دي، نه څه شی کار دي. بس مخې ته مې ستوان ایښي دي، چوکۍ کېږم، لږ لږ خورم، خپله مطالعه کوم، خپل سبق ویم او طالبانو ته یې ویم او ځان هم پې باندې پویم. نو هېڅ ډوډۍ باندې مې چې دی وخت مصرف کړی نه دی. اولیاء الله او نیکان او اهل علم، نیکان خلق ډوډۍ باندې وخت نه مصرفوي، چې دې کې به د الله ذکر وکړم، دې کې به قرآن مطالعه وکړم، دې کې به د قرآن او د دین تلاوت وکړم، او موږ کم کارونو کې وخت مصرفو بې ځایه، او چې د خیر کار یې هغې کې بیا نه مصرف. یو عالم نه چا پوښتنه وکړه د خوراک معمول دې څه دی؟ ورته یې ویلې چې د 7 کالو نه چې کله زه ډوډۍ یا څه شی خورم نو ثانیهګر ته ګورم. په خبره پوه شوئ؟ په ساعت کې یو دقیقهګري، یو ساعتګري او یو ثانیهګري، هغه وړستنه. نو د 7 کالو نه مې دا معمول دی چې زه کله ډوډۍ خورم ثانیهګر ته ګورم، چې په ډوډۍ خوړلو باندې زما وخت د ثانیو نه زیات دقیقو ته ونه رسېږي، چې د ثانیو نه زیات نشي چې په ثانیو کې بس کار کېږي. مؤمن دا د مؤمن شان دی. مؤمن د لغو نه او د بیهوده کارونو نه مؤمن ځان ساتي. دا موږ چې سپي جنګو، دا موږ چې کوترې ساتو، دا موږ چې کم بیهوده کارونه کوو. غټ غټ خلک دي په دې کابل کې، وزیران دي، لوی لوی قمندانان دي، لوی لوی بلاګانې دي، او سپي ساتي. څوک سپي جنګوي، څوک پیشوګانې ساتي،
څوک شادیانې ساتي. دا د مؤمن کار دی.